السلام علیکم کتونکو زیم سلمان خان او تاسو ګوره زما پاکستان یوټیوب چینل ملګرو پاک فضائیا یعنی ایئر فورس د پاکستان ایئر فورس د دنیا مشهور ترین او مضبوط ترین ایئر فورسو کې شمار کیږي ولې چې نه صرف د جهازونو ټیکنالوژي بلکې د پاکستان ایئر فورس پایلټان د دې کامیابی وجه ده انټرنیشنل سطح باندې د برتانیا یو سروے رپورٹ پیش کړی و په 2020 کې هغوی پکې ویلي وو چې د پاکستان تقریبا 70,000 فوجیان په ډیوټی وي د پاکستان دفاع مضبوطولو لپاره اوسه پورې تقریبا 800 جنگی جهازونه استعمالیږي نو راځئ چې په نوې ویډیو کې موږ تاسو ته شپږ د پاکستان داسې جنگی جهازونو باره کې ووایو چې په څو منټو کې د دشمن ټکانې تباه کولی شي ویڈیو تو نما کتا سو گزارش تے کمر گر چیز مون پچھے دن مہینے وی دی اگوی تا خواست تے چی ویڈیو لائک کے چینل سبسکرائب کے نو زی چیز دے ویڈیو طرف تا نمبر چی کراکورم ایٹ ملگرو دشمن ہمیشہ نہ دا پاکستان طاقت غلط گرنی او پا سوشل میڈیا ہمیشہ نہ دا پاکستان غلط تصور پیش کرے دے او پاکستان پا خپلا ہر شعبہ کی کامیابی حاصلہ کرے دا او دنیا حیران کرے ستمبر 1994 میں کے پاک فضائیا کراکورم ایٹ پخپل سروس کے شامل کرو دا 1992 نے 1994 میں پورے کراکورم ایٹ جہازوں نے جوڑ شوی او او دا دی پا کامیابی مانی پاکستان دانو ہم زیاد کرو او تقریبا پاکستان سر اس ہم دیر زیاد موجود دی دا جہاز دا چائنہ او دا چائنہ ایئر فورس پا مدد تیار شوی دے دا جہاز دا ٹریننگ پا دوران کی ہم استعمالی گی او پا دے کی دو فائلٹان کے ناستے شی نمبر 5 چانگلو ایف 7 پی جی ملگرو دا جہاز دا چائنہ چانگلو ایرکراپ کارپوریشن دا طرف نا جوڑ شوی ہو دا جہاز دا مشہور زمانہ میک 21 جہاز مطابق ڈیزائن شوی دے چی دا رشیا پہچانو چانگلو ایف 7 پی جی یو انجن سرا دا دی وزن ہم کافی کم دے چی دا دی پا وجہ دا دیر تیز لیشی دا دی جہاز لنبے نم جی 7 او خوچی کل پاکستان دا چائنہ نا واغستو نو پا دی کی تقریبا 136 تبدیلیانی اکڑی ولی چی دا دیر زیادی ضروری آ وقت دا پارا او پا دی وقت کی تقریبا پاکستان سرا 80 جی 7 استعمالی گی نمبر 4 دسوٹ میراج 3 ملگرو دا جہاز دا فرانس یوی ڈیزائن کرے دے او پاکستان دا پا 1961 کی دا فرانس نا آغستے او خپل ٹوپ جہازوں کی استعمال اولو اس تقریباً پاکستان کی 99 نا ہم زیاد میراج 3 جہازوں نا استعمالی گی دا دی جہازوں رفتار آواز دا رفتار نا ہم تیز دے او دا جہاز دیر اسلحہ او 4,000 کلوگرام پورے دا بارود وزن اڑے شی نمازی حبر دا دا چکل پاکستان آسٹریلیا نا میراج 3 جہازو نا واغست نو پا ایئر فورس خلکو ڈیزیا ترقید کولو خلکو ویل چی پاکستان خپل جہازو نا ولی نا جوڑوی تا حق وقت خبر دا کل چی امریکی پاکستان لا ایپسولا جہازو نا نور کول پاک پیزایا دا بیان اکلے او تیار اکلو نمبر 3 دسولٹ میراج 5 ملگرو دسولٹ میراج 5 دا فرانس نا پا 1967 کی پاکستان اغسطی ہو میراج 5 دراصل میراج 3 اپگریڈ کرے ہو او دی سرا دا جہاز نور ہم مضبوط شوے دے دوانو جہازونو ڈیزائن یو دے میراج 5 پا ہوا کی 2340 کلومیٹر رفتار سرا تیشی پاکستان پا 1980 کی میراج 5 پا خپل سرویس کی شامل کرے ہو نمبر 2 جنرل ڈائنامک ایف 17 فائٹنگ فالکن ملگرو دا جہاز یو انجن پا زور جوڑ شوے دے جہاز تیز رفتار اندازہ دے خبر نہ لگا ولی شی چی 2424 کلو میٹر فی گھنٹہ رفتار سرت لے شی ایف 17 اصل کی دا امریکی یوی کپنے جوڑ کرے دے او دا دی قیمت تقریباً 30 ملین ڈالر دے پاکستان پا 1983 کی تقریباً 45 ایف 17 بخپل سرویس کی شامل کری دی دا یو انجن نا علاوہ دا دی جہاز وزن دیر زیاد کم دے چی دی پوجہ جہاز پا آسانے سر پا ہوا کی دیر تیز لیشی علوزی نمبر 1 جے ایف 17 تندر ملگر اس خبر کو دا حق جہاز بارک کی دا کمی چیتا ستا انتظار دے جے ایف 17 تندر دا پاکستان او چینہ کوششوں نتیجہ دا
د دې تیارولو کریډټ د پاکستان ایرو نیوټیکل کمپلیکس او د چاینا چانګلو ایرکرافت تاور کولای شي او د دې جهاز په ټوله دنیا کې چرچې دي. جی ایف 17 ټنډر خو پاکستان په حقیقت کې بدل کړو. جن باندې چلیدو والا دومره کم وزن چې په څو سیکنډو کې په هوا کې الوزي او حمله د پاره هم دومره زر لاندې راځي. د دې جهاز کوفیټ یې داسې ډیزاین کړی دی چې په دشمن جهاز د هر طرف نه حمله کولی شي او د کوفیټ نه پایلټ هر طرف ته په اسانۍ سره کتلی شي او په ایمرجنسی کې پایلټ زر وتلی هم شي. که موږ د دې اسلحې په باره کې خبره وکړو نو په هوا کې دا جهاز ځان سره 3,629 کیلوګرام بارود وړی شي او دا جهاز تقریبا 25 ملیون ډالر باندې جوړیږي تیارېږي او پاکستان کې اوسه پوری دری بلاک ددی جوړ شوی دی. جی ایف 17 ټنډر د پاکستان نه علاوه سلور ملکونو اغوستی دی چې پکې ملایشیا، نایجیریا، آذربایجان او میانمار شامل دی. د جی ایف 17 ټنډر مقابله د انډیا رافیل سره کیږي او په دې بحث کې اقوامي او بین اقوامي خلکو حصہ اغوستی و. خو په دې کې جی ایف 17 ټنډر ډیر زیاتې چرچې وشوې، هغه ته ډیر زیات اټونه ملو شو. ملګرو دا د پاکستان ایرفورس شپږ بهترین فایټر جټ تاسو په دې کې کوم یو جهاز وخت شو د خپلې رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې ضرور وکړئ.